اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو نن درته د هغه 9 سورتونو په حق له درته وایم کوم چې انسان له 9 شیانو څخه ساتي 9 سورتونه انسان له 9 شیانو څخه ساتي دغه ویډیو د سره پوره وګورئ او یو بل سره یې شیر هم کړئ په اول نمبر سورۃ الفاتحه سورۃ الفاتحه سړی د الله تعالی له غضب څخه ساتي نو مهرباني کوئ هر وخت د سورۃ الفاتحه ورد کوئ هم دغسې ذکر یې کوئ دویم نمبر سورۃ الیاسین سورۃ الیاسین سړی د قیامت په ورځ له تندې څخه ساتي نو سورۃ الیاسین د ډیرو بلاګانو څخه هم د ساتلو یو سورت دی نو مهرباني کوئ د سورۃ الیاسین تلاوت کوئ هره ورځ په سحر کې دریم نمبر سورۃ الواقعه سورۃ الواقعه سړی له غریبۍ او فکر څخه ساتي نو که چېرته تاسو غواړئ چې امیران شئ غریبان نه شئ نو د سورۃ الواقعه دغسې تلاوت کوئ هر وخت څلورم نمبر سورۃ الملک سورۃ الملک سړی د قبر له عذاب څخه ساتي نو د سورۃ الملک تلاوت هر وخت کوئ که چېرته تاسې د قبر د عذاب څخه خلاصېدل غواړئ پنځم نمبر سورۃ الکوثر سورۃ الکوثر سړی د دښمنانو له دښمنۍ څخه ساتي نو مهرباني کوئ د سورۃ الکوثر تلاوت کوئ شپږم نمبر سورۃ الکافرون سورۃ الکافرون سړی د مرګ پر مهال له کفر ویلو څخه ساتي یعنی که چېرته تاسو غواړئ چې د مرګ په وخت کې هیڅ داسې کفر ونه وایئ چې په هغې باندې تاسو د جنت نه پاتې کېدای شئ نو مهرباني وکړئ سورۃ الکافرون هر وخت وایئ که چېرته تاسو غواړئ چې جنت ته لاړ شئ نو سورۃ الکافرون وایئ ځکه چې سورۃ الکافرون په وخت په ویلو په وخت به تاسې ته د الله کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه به چې کوم ده دا به ستاسو په خوله نصیب شي او تاسو ته به اخر وخت کې دغه کلمه در په یاده وي نو سورۃ الکافرون ووایئ اووم نمبر سورۃ الاخلاص سورۃ الاخلاص سړی له منافقت څخه ساتي منافقت هم یو ډیر بد شی دی ملګرو نو مهرباني کوئ د سورۃ الاخلاص تلاوت کوئ چې له منافقت څخه پاتې شئ اتم نمبر سورۃ الفلق سورۃ الفلق سړی له حسد کوونکو له حسد څخه ساتي نو که چېرته تاسو غواړئ چې د خلکو له حسد څخه ځان وساتئ نو د سورۃ الفلق تلاوت کوئ نهم نمبر سورۃ الناس سورۃ الناس سړی له وسوسو کولو څخه ساتي کوښښ وکړئ دوستانو سره در سره شریک کړئ مننه